ګرانو مینهوالو دوستانو، دا د مندوغل زوی تاجي قصه ده چې د دې شاعر عوض خان مومند دی او دا د شمس په اواز باندې ادا کېږي. او زموږ پیج ضرور لایک کړئ، مصطفی مومند، او زموږ یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ، مصطفی مومند. د تاجي په مرخه شو ټول دوستان، او داسې اوښکې تویوي لکه باران. د تاجي دیدل نه خلک راچلیږي نو کې پروت دی لکه شمع چې بلیږي. چار چاپېر ورته ولاړ ورونه ورېرونه، او په تاجي باندې کوي د غم ویرونه. تاجي باندې نری نری خولې دی وا، یا ګرانه خولې دی وا، یا خدای خولې دی سات په سات پتندې باندې رالویږي، ګرانه رالویږي. که صحیح شول زمونږ عملونه، یاره عملونه بیا بنن کېږي په مونږ داسې چلونه وي خدایه چلونه. دومره خلک شو شریک په جنازه کې وه، او چې راتلی نه شو د شمار په اندازه کې. تاجي خښ شي ښه په قدر په عزت، او ډېر ښایسته مرګ یې نصیب شو د شهادت. په دعا کې یادوه کله ناکله، او خدای دې صبر تاله درکړي مندو ګله. په خپلو لاس وسپاره په قبره، او مندو ګله خدای دې تاله درکړي صبره. په تاجي باندې خفه ټول شاعران دي وا، او چې د دغه غمه جاړې بیماران دي. تاجي باندې خفه دي مکمله، او پریشان ده مقصود دي وګله. د تاجي په مرګ په زړه باندې بیمار ده، او ډېر خفه پیمانه ور د کړه مار ده. ستومانه سبا خانه ګلا نور دی،
ایدی نشی یو ملګری وسره بل دی او نه بوډا دی نه هلک نومي نورګل دی د تاجي په مرګ ډېر شوی دی خفګانه او په چارباغ کلي کې اوسي وسخانه شاعران در باندې وایي سلامونه او خدای مړه ولي بیا داسې غمونه
قطار قطار لکه د شپوله بیا به رانشي د ټولو مار او ګډن غاړي بیا به رانشي د ټولو مار او ګډن غاړي جاړي واړه زامني جاړي جاړي واړه زامني جاړي تاجې پلوي سفر روان دی او رخصت غواړي تاجې پلوي سفر روان دی او رخصت غواړي بچی ولاړ دي او چرچا پیرا خلق خپه ده او پسې ډیرا یو خیر محمد دا بل زبیر خالی شورم ته پلټنا روډ کی ولاړی خالی شورم ته پلټنا روډ کی ولاړی جاړي واړه زامني جاړي جاړي واړه زامني جاړي تاجې پلوي سفر روان دی او رخصت غواړي تاجې پلوي
ورته کوي نا کاشي په ولې نه چړېږي او چړېږي نو بیلتون ظالم د دوی نه پلار جدا کوي نا چې خدای په څه باندې راضي وي نو هغه کار وشي د چا خیال کې ناراضي نا خلاصی دې نشي مرګ خامخا راځي نا دا لوی اختر مخیله راغی او راغی نو مسافر راغله تاج یې ولې ناراضي نا زمنګ کلی تراغلی دی غمونا اختر دلته چران شوا و خوشالی نشته ایتمان کوي ویرونا
بچی جدا کوینا ملګرو کما ډډه وکما ومرګه زمانه مور پلار جدا کوینا مسکینانو باندې ډېر خفه کېدم وی مرګ یا بیټي مړه نشي زما په زړه باندې لا ډېر ارمانونه چې کله خدای ته مخامخ شوه حساب کتاب به په هغه ورځ کونا سړی بوډا شي مرګ راشي وایي وزه د ځوانۍ په مرګ ډېر خوشحاله شومه ولې به نه جاړم خلکانو
د